حسن تذکره کوي چې الله ښکلی دی. نبی علیہ السلام مبارک وفرمایل چې ان الله تعالی جمیل، الله په خپله ډیر حسن والا دی او ډیر ښکلی دی. ویحب الجمال او ښکلي خوښی. د ښکلي نه مراد دلته دا نه دی چې یو انسان تک سپینی یو پړقیږي یا ښکلي ډیر زیات په عرف کې هغه ښکلی نه یادوي. دلته د ښکلي نه مراد صفایي والا دی چې یو انسان صفایي کوي، ځان د ګندګۍ نه بچ کوي. یوه خبره یا ښکلي والی په اعتبار د اعمالو سره دی چې د اعمال برابري ښکلي اعمالو والی، مانه ګناهګار نی، فاسق او فاجر او زناکار او شرابي او کبابي او شرابي دانی. ځکه یو انسان به په ظاهر که انګریزان وګوري ډیر ښکلي، موږ وایي هلکه چې د چا مشابهت ورکوو د حسن، موږ وایي هلکه جسم انګریز دی، نو هغه خو ډیر ښکلي دي، خو لیکن د دې اعمال ګنده دي. الله ته دا خلک ګورې بدي شي. او چې کوم خلک الله د حسن تذکره کوي چې ما ته خوښ دي په اعتبار د اعمالو سره، چې ما رب سره مینه او محبت کوي. وایي د عایشه رضی الله تعالی عنها په باره کې راځي، ناسته وه دینارونه یې وینځل، پیسې یې وینځلې، د سرو دینارونه سکې به وي. نو نبی علیه صلات وسلام مبارک ته به عایشې ته به نبی علیه السلام د مینې او محبت نه به ورته حمیره وي. نو نبی علیه السلام پې د پاسه راغی، عایشه رضی الله تعالی عنها دغه وینځي دینارونه. نو نبی علیه السلام پې اواز وکړه حمیره څه کې؟ او ته د الله رسوله وایي دا دینارونه وینځمه. دا ولې وینځې؟ وی د الله رسوله ما تاسو نه اوریدلی دي چې کله انسان دینار یا څه ورکوي د الله د رضا دپاره، نو د انسان د لاس ته رسېدو نه مخکې دا ډایرکټ د خدای لاسونو ته ځي. نو زه دا نه غواړم چې دا دینارونه د څښا په من لړ شي، دې دپاره ویندم چې زما رب ته پاک دینارونه لاړ شي. زما محترم دا د الله سره د محبت اظهار و. یو عیسائی او مسلمان په لاره روانو، د الله سره د عشق دغه راز او نیاز خبري الله تعالی په خپلو بندګانو کې پوهیږي. بعضې بندګان داسې چې د هغې د الله سره مینه نو خدای په محبت باندې نیولي وي. هغه یو مسلمان او عیسائی روانو، په لار کې ورته رزق ختم شو. نو دا مسلمان د عیسائی ته وایي چې یو ورځ به ته د خدای نه سوال وکړې چې رزق راکړي، او یو ورځ به زه د خدای نه سوال وکړم چې رزق راکړي. نو مسلمان خو مطمئن و چې الله به ما له رزق راکوي، زه مسلمان یم. خو لیکن دا عیسائی دی، دله به رزق څنګه ورکوي؟ دی به ملامته کېږي. نو چې کله وړومبی مسلمان ته ستا نمبر دی، نو دا مسلمان یو طرف ته ودرېده او لاسونه یې خدای ته اوچت کړه چې الله ما ټول عمر ستا د رضا دپاره کارونه کړي دي، الله رزق پکار دی، اوس زه بند شوی یم، الله تا ته محتاج یم، بل در مې نشته. خدایه دا کافر و عیسائی د ده مخکې به الله رسوا شمه. نو بس د الله د رزق بندوبست وکړو، ګویا چې خوانچراله دی ډېر په مزیداره وخوړه. اوس دا مسلمان تصور کوي چې عیسائی به مال د کوم ځای، دی به رزق د کوم ځای نه راوړي، دا خو عیسائی دی. وایي چې عیسائی چېرته شه، سوال یې وکړو، نو د هغه په سوال هم الله خوانچه راولېږله. دی ډېر حیران شه چې الله دا خو کافر دی، دا خو عیسائی دی، مسلمان هم نه دی. نو چې د ده پړه کې دا راغلی، هغه عیسائی په عیسایانو کې تقوادار انسانو، هغه ورته وایي ستا په زړه کې چې سراله اوس درته ویمه. دا عیسائی ورته وایي دی ډېر حیران، وایي ته مه دغه کېږه، وایي ته چې د سوال خبره کې د دې نه مخکې زه مسلمان شوی یم، ما د اسلام مانه کلمه ویلې ده، او دویمه خبره ما چې سوال هم کوو نو ما لاسونه اوچت کړي، ما الله که دا مسلمان بنده تا ته محبوب وي نو د ده په مخ باندې رزق راکړه. نو الله د ما سوال قبول کړه، ستا په مخ یې رزق راکړه. نو ما ته پته ولګېده چې اسلام کې ډېر زور دی، او د الله والو خلکو چې الله سره مینه کوي د هغې په دغه کې هم ډېر زور دی. ما د دې د وجې نه کلمه وویل او زه الله مسلمان کړم. د ما محترم خبره د محبت کومه، د الله د وحدانیت کوم. الله وی ما سره محبت وکړي، زما وحدانیت ذکر کوي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دور کې یو سړی راووته دهري و، یو درې خبرې وکړې، وی ما سره مناظرې ته تیار شي. یو خبره دا وکړه د الله په وحدانیت باندې چې خدای یو نه دی، ځکه یو خدای. زه یو انسان له مثال ورکوم، یو سړی په یو ځای باندې 20 کارونه نشي کولی، نو یو خدای به په یو ځای باندې د دنیا ټول کارونه څنګه کوي؟ دا دلیل یې ووی. بس خلکو یاره چیلنجونه ډېر ورکوله، خو د خدای په وحدانیت باندې او د الله په محبت باندې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته مناظرې ته کېنه تیار یم. تاسو ته زه سترګې غړوم د خدای په وحدانیت باندې،
ستا چېرته مولا سره ستا د سم مولا سره چېرته مخاطبه نه ده راغلې. ټول اخونان مولیان دي، هغه مولیان چې هغه خیراتونو پسې ګرځي او په 500 او په 600 د خلکو مړي بخي. تا د هغه مولیانو سره مخاطبه راغلې ده، نن ماته کښېنه مناظرې ته پته بدلېږي. ټایم یې ورسره متعین کړه، وي پلانکي ټایم باندې به مناظره کوو. چې د مناظرې ټایم مقرر شو، امام صاحب ډېر ساعت پس راغی. هغه د کافر او دهري پاڅېده، وایي لاړه ستاسو مولا مې وشړه، مولا مې درله وزغلو، ستاسو د مولا مجال چې ما کافر او دهري سره مناظره وکړي. د خدای په وحدانیت ما چیلنجونه ورکړي دي، ما چېرته چا مناظره نه ده کړې، دی به څه وکړي؟ مړه دا مولا پسې کې دی. وی امام صاحب چې ډېر ساعت پس راغی، خو ډېر حکمت والا بندو، هغه به سړی په عقلي دلایلو کې ګیرو. وی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه الله دومره علم ورکړی چې داسې دې ستنې ته به اشاره وکړه، د لرګي ستنه به وه او ورته به اشاره وکړه او په هغې به دلایل عقلي شروع کړه، نو تا به وایې دا ستنه د لرګي نه ده، دا د سرو ده. الله دومره علم هغه له ورکړ، دومره ټیټ دلایل ورسره. چې امام صاحب راغی، ورته یې ته ولې لیړ شې؟ اوس مناظرې ته نه کښېنم. هغه ورته ته کښېنه، خبره خو اوره که نه. و یاره داسې کار وشو چې زمونږ خو د سمندر نه اخوا لار ده، نو زه چې راتلم نو کښتۍ نه وه، نو ډېر ساعت ایثار شم چې مې وکتل، بس د کښتۍ دغه مې وکړ. دې ټایم کې ونه په خپله پرې شوه، تختې هم ترې په خپله جوړې شوې، چې کښتۍ ترې جوړه شوې زه یې په خپله راپورې باسلم. وي په دې لټ شم. هغه ورپسې په خندا شو، وایي ودرېده، ستاسو مولي صاحب لیونی شوی دی، بغیر د دغه نه، بغیر د ترکاڼ نه کښتۍ کوم دی چلیږي، بغیر د ترکاڼ نه او بغیر د کشتیبان نه کښتۍ کوم دی چلیږي. دا خو ته په اوتو بوتو سره هغه ورته چې څنګه بغیر د ترکاڼ او د کشتیبان نه کښتۍ نه جوړېږي او نه چلیږي، نو بغیر د الله نه د دنیا د کوم ځای نه چلیږي. د ما محترم هغې په دې باندې قایم کړ، بس لاړه وتښتېده. د الله په وحدانیت باندې او د الله په محبت باندې به هغې مناظرې او دغه کولې. ما زه اکثر خبره کوم، ابراهیم بن ادهم یو پیره یو پرښتې ولیده ناسته وه، تپوس یې ته که لیکې، وایي ما ته الله ویلي دي چې زما کوم عاشقان دي نو دا الله د عاشقانو نومونه په لیست کې لیکمه. نو دا ابراهیم بن ادهم ورته وي ته وګوره زما نوم پکې شته، نا پرښته ورته ستا نوم پکې نشته. وایي ولیکه پکې زما نوم د الله په عاشقانو کې ولیکه. څوک چې الله سره محبت کوي د هغې په عاشقانو کې زما نوم هم ولیکه. چې نوم یې وله ولیکه، ډېر کرت بیا دغه پرښتې ولیده ناستې لیکل کوي. ورته وایي څه کوې؟ وایي څه کوې؟ دی ورته وایي بیا وایي زه اوس چې کوم دی نو هغه کسان لیکمه چې هغه د الله، هغه کسان لیکمه چې الله هغې سره محبت کوي. وایي زما نوم پکې شته. وایي چې مې وکتې وایي د ابراهیم بن ادهم نوم په لیست کې د ټولو نه بره لګېدلی دی. وایي تپوس یې وکړه دا ولې؟ وایي ما ته رب ووایي چې زما د عاشقانو سره څوک مینه کوي زه رب هغه په محبت باندې نیسم. نو د ابراهیم بن ادهم د الله والو زما د خلکو سره مینه کوي، دی ټول ما په محبت نیولی دی. زما محترم ځکه په لیست کې د ټول نه مخکې ستا نوم دی. لکه ابراهیم علیه السلام ناستو ګډې بیزې سر وړې، یو کس پرې راغی د الله یې ډېر ښکلی تعریف وکړه، د الله صفتونه یې وویل. نو ابراهیم علیه السلام ورته وایي راشه یو پیره بیا ووایه. نو دی ورته وایي چې یو پیره ته ویل نو څه به راکړې؟ ابراهیم علیه السلام ورته وایي په مقابله کې به نیم کنډه ګډې بیزې درکړم، ډېر ښکلی د الله د ډېر ښکلی صفت وکړه. وایي ښه. وایي هغه ورته بیا د الله صفت وکړه، نو نیمې ګډې بیزې. نو ابراهیم علیه السلام خو خلیل الله د الله دوستو، د الله یاد پې ډېر خوږ ولګېد، د جذبه کې نور هم راغی. وایي یو پیری راته بیا دوباره کا. هغه ورته که بیا به څه راکې؟ وایي دا کوم نیم کنډک چې پاتې دی دا هم در کوم. وایي بیا ورته وایي وایه په درېم کرت. وایي ډېر جوش کې راغلی ابراهیم علیه السلام، ورته وایي په درېم کرت بیا. هغه ورته وایي که بیا درته ووایم تا سره خو هېڅ شته هم نه. هغه ورته هېڅ نشته. وایي د دې ګډو بیزو د سرولو دپاره به تاله کس ګډبه پکاري، زه به دله ټول عمر ګډې بیزې سروم، خو ما ته د الله صفت وکړه. وایي چې په درېیم کرت یې ورته وکړه. وایي هغه ورته وایي دا ګډې بیزې دی ستا مبارک شي، زه پرښتې یم رب را لېږلی یم په تا باندې د امتحان دپاره چې وګوره زما بنده ما سره څومره مینه کوي. د ما درجې هم بلندې شوې. الله په دوستۍ کې محبت نورم سیوا که مینه نورم سیوا شوه او ګډې بیزې مو ته واپس وې. الله وی ټول کمال زما رب کې دی، ما ونیسه، ما رب سره محبت وکړه، ټول ستا ادوره کارونه دا ټول به زه سموم. هغه یو بادشاه ډېر جذباتو کې راغلی و، ټولو وزیرانو ته ووې وایې سم پکار دی چې دله درکړم. ټول وزیران ورله، چا د سرو په ډېرو باندې لاسونه کېښودل، چا په ځمکو باندې لاس کېښوده. هغه یو وزیر ډېر هوښیار و، راغی د باچا په سر یې لاس کېښوده. جی ماله خو باچا پکار دی. هغه ته یې راشئ جی ټول یې راغونډ کړه وزیران. وایي باچا وي ته زما شوې؟ وزیر ویا بس وزیره تا ومېرله ستا. وایي باچا دې ټول لږ ور یو شیب ورله کړي. وایي ښه ټول یې واپس راوغوښتوي. وایي پرېږدی هر څه
سره واپس ټول خپل ځایونو ته ورسوي باچا ته اعلان کړی تاسو پوه نه شوئ جي که نه اصل شی خو د نه ده نیولی دی بادشاه خو ده ونیول نو چې بادشاه د ده شو نو ټول مال د ده شو اوس دې نه درکوي نو زه څوک یم نو موږ په بادشاه باندې لاس نه دی ښې الله وایي ما رب باندې لاس کېده چې زه ستا شم نو ټوله دنیا ستا شوه اشرف علي تانوي رحمت الله علیه فرمایي دونه ماشوم نه تپوس وکړه وایه ماشومه انګلیش دې خوښ دی که عربي دې خوښ ده اوس د 5-6 کالو ماشوم ذهن ته ګوره دی ورته وایي بابا وایي عربي مې خوښه ده ولې دې خوښه ده وایي زما پیغمبر یو حدیث فرمایلی چې احب العرب لثلاث د عربۍ سره د 3 وجو نه محبت کوه ځکه لاني عربي چې زه محمد عربي ما والقرآن عربي دا قرآن په عربی کې دی ولسان اهل الجنة فی الجنة عربي او په قبر کې د جنت کې به د جنتیانو جبه او د الله جبم عربي ده نو زما ځکه عربي خوښه ده تانوي صاحب وایي ما ماشوم ته ډېر توجه سره وکتل ما ورته وایي بچیه دنیا هم ګټل پکار دي وایي ماشوم راته جواب کوي چې دا هر څه په عربی کې دی او الله د عربی سره مینه ده نو چې الله زه د الله سره مینه وکړم او د پیغمبر سره مینه وکړم نو الله به ما سره مینه وکړي او چې زما الله ما سره مینه شي او د الله ما سره مینه شي زه د خدای شم او خدای زما شي ما ته د دنیا څه ضرورت دی زه په دنیا څه کوم سبحان الله دا ماشوم جواب دی نو موږ په خدای لاس نه دی ښې الله نبی اسلام مبارک فرمای ان الله تعالی جمیل الله ډیر ښکلی دی په هر اعتبار سره ویحب الجمال او په اعتبار د اعمالو سره ښکلی خلق خوښوي وکړي دی ان الله تعالی بشکه الله تعالی چې دی جمیل ښکلی دی یحب الجمال او ښکلی خوښوي په اعتبار د اعمالو سره واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین چا څه مسله شته نن لږ په منډه یم چاته اوس مسله نه خدای خپل دربار الهي کې قبول او منظور کې د دې درس په برکت باندې حاضر مجمع ته ګڼ تعداد کې مجلس ناست دی الله ستا رضا له راغلي دي ستا در ته راغلي دي ستا کور ته راغلي دي خدای زړه کې څه قسم شریع مقاصد او مقصدونه دي حاجتونه دي الله په خپل داسې قدرت خدای پوره کې د خپل در نه خدای پوره کې چاته څه قسم پریشانۍ دي مصیبتونه دي دردونه دي غمونه دي بیماری دي الله په خپل داسې قدرت خدای ختم کې دا ستا در ته راغلي دي خدای سپینګیري دي خدای عمر کې برکت واچي ماشومان دي خدای با عمل عالمان حافظان قاریان مفتیان ته خدای جوړ کې کم نوجوانان چې خصوصا د دا کړي دي خدایا الله د خپل ځان سره او د دین سره خدای وابسته کې دا کتاب خدای د دې مجلس او مجمع دپاره خدای د جنت ته دننه کېدو سبب او ټیکټ خدای وګرځې الله په دا مجلس کې قرضداري ناستې خدای قرضونه په خپل داسې قدرت خدای ختم کې الله د قرض د عذاب نه تمام امت محمدیه خدای وساتې الله دا کتاب د حاضر مجمع دپاره د سبب د رحمت او د شفقت خدای وګرځې د دې کتاب په برکت باندې حاضر مجمع د هر قسم آفات او بلیات او اتفاقي حوادث او تانو کچرو هسپتالونو خدای وساتې او پوخته ځن کې د نم دا کلمې په جبه راولي چې لا اله الا الله محمد رسول الله